ماشومه ماشومه راشه پیسي واخله راشه راشه پیسي واخله دا والو دا پیسي واخله ماشومه ستاسو نوم دي ستا پیسي خو خوي واستا پلار څه کار کوي تعال جنول پیسي در کوم دا والو داونی سو بچه اسکول چوٹی شو دیکھو راشا ستا سنم دے عبداللہ خا عبداللہ نام دے دا لار دے سنام دا عبدالرازق خا خا کور دروانی رازا کی نزا بدیو رسوم رازا بچی کی نا دیشم نا رازا بچی کی نا کی نا رازا چپ سم دیو رسا رازا کی نا رازا ہاں جازا سکول نارا لے خدا چلو کا سیرا زکور تا چا سرونه درگی سیدا او خبر اورا دا چل دی چی غلان ډیر زیات شی وی دی بلار کې بچا سره درېګینا او لار کې بچا نه خوراک شیز نه رالی سیدا او گاڑی بم چا سره نه خیجی سیدا بیا دی بلار خبر کیږي او دا چلو کا روټه موټه خو بیا ټویشن تزا سیدا بلار کې چا سرونه درېګی ماشوما اے ماشوما دی خوراشا بچی چر تروانی ٹیوشن می چوٹی شو کور تسم ہا ہا کور تروانی سن امے دا بچی اجاز ا دا چا زوی منیر منیر ہا اگے چل تے دکان دے کنا نا ادو بے کری ہا او ما در تے ادو ما کنا اخو سماڑے خمل کرے دے ما تے ویر سما زوی چ باہر وینی یا ٹیوشن نہ روزی وی کور تے رسا وا راجا بچی کینہ چ کور تے دیو رسو چا گاڑی کیوں نہ کینی بیا پھر زمانہ پلار خبر کی رازا خیر دے زمانہ مل کرے دے ما تیوی رازا کینہ بچی رازا ارے سدی کو اور منڈا کما شو تختی دوزر راٹنگ کا کنٹرول کلے ربا نے خبر ہے لا پریما مستاجا ہیلو پولیس سٹیشن دل دے کسان دا گاڑی نہ رکھو شو ماشومی کڈنیپ کو فلڈر گاڑی دا فیسے ولا دری پلار در روان دی جی جی دا کسان دے زر تر زر گرفتار شی لگا چر تر روانے کور تر روانے واخان جی کور تر روانے آوا دا شاتہ ماشوم سوکتے دا میں ورار دے خا ورار دے دے آ واہ اسا خانہ وہی چ ورار مے دے خا ورار دے دے آ واہ ماشاءاللہ ورار ہڑے زبردست ہودے دے خا خان جی ٹیوشن نہ روان ہستڑے دے سکو دے ہستڑے دے دس کارو کرو چھ پہلا ولی خان جی ترا پوچھا دے خا ولی پدی ہفتے کدا ڈریم کیس تے ماشوم گڈنے پی گرا ونی سا رونی سا رونی سا پوچھا رونی سا پوچھا اخو سا چبیرا ورا خو سا خدای ورکوټه شان دی ویډیو تاسو وکړه ته پدی کې ډیر غټ میسج پروت خاص کر د پیرنټس لپاره کډنیپینګ ډیر ځات شوی دی نو دی حواله سره ما سوچو ذهن میو چیرې زی ویډیو جوړه کم خو بیا ورنګزی بای راته ویل چیرې زمون محله کې یو کیس شوی دی بګی وتا سو ورنګزی پوی کی او جی زمونږه علاقه کې یو ماشوم کډنیپ شو او بیا یې وجل او ګردی تی وستی بیا یې پرود لړ کړو نو زمونږه پیرنټس دا خاص ته چې خپل ماشومان د حفاظت کې خیال ساتي زمونږ د ویډیو اصل مقصد دا و چې تاسو خپل ماشومان کور نه بهر یوازې مپرګ دی او خپل ماشومان خیال ساتي او کوم ماشومان چې زمونږ دا ویډیو ګوري نو هغه دې ویډیو نه عبرت واخلي او دا چا د لاسه سمخره یاد ته بازار کې پلارو کې یوازې او سګ د اشارو کې دې خوراشه نو بالکل مو ورځي او د خپل ځانونو بالکل خیال ساتي والسلام